السلام علیکم. زمانم دے عبدالحق او تاسو ګورئ هاو ټو پښتو یوټیوب چینل. دوستانو که تاسو چرته خپل کمپیوټر یا خپل لیپټاپ خرڅول غواړئ نو په دې کې چې تاسو کومه ډیټا وي هغه تاسو ډیلیټ کړئ، خو دوستانو د ډیلیټ نه بعد هم دا واپس ریکور کیږي. دې لپاره سافټویر شته دی. په دې باندې ما مخکې هم یو ویډیو جوړه کړې وه چې موږ خپله ډیلیټ شوې ډیټا څنګه ریکور کوو. هغه ویډیو هم زما په یوټیوب چینل کې موجود ده. خو دوستانو دا ویډیو زه سپیشل ستاسو دپاره جوړوم چې تاسو خپله ډیټا ډیلیټ کړئ او د ډیلیټ نه بعد هم یې مکمل ختم کړئ. دوستانو په دې ویډیو کې به موږ همدا خبره کوو چې موږ به خپل ډیلیټ شوي ډیټا څنګه محفوظوو، یعنی موږ چې کومه ډیټا ډیلیټ کړو او هغه واپس څوک ریکور نه کړي. دوستانو دې لپاره یو د سافټویر ضرورت دی چې د هغې نوم دی سی کلینر. سی کلینر ما سره په ډیسکټاپ باندې موجود دی. دا به تاسو په ګوګل کې سرچ ورکئ سی کلینر او د هغه ځای نه به یې را ډاونلوډ کړئ. د دې نه علاوه د دې د ډاونلوډینګ لینک به هم زه د ویډیو په ډسکرپشن کې واچوم چې د هلته نه هم تاسو ډاونلوډ کولی شئ. نو راځو دوستانو اوس د دې طریقه کار طرف ته چې دا څنګه کار کوي. دوستانو دا چې تاسو کولاو کوئ د هغې نه بعد په دې سیټ باندې څه آپشنې ورکړي دي چې کلینر، رجسټري او ټولز. 3 نمبر چې کوم آپشن دی دا به موږ کلیک کړو. د هغې نه بعد به ستاسو مخې ته چې دی یو وړوکی شانتې یعنې یو بل پیج به کولاو شي. په دې کې به تاسو د آخري آپشن چې کوم دی ډرایو وایفر دا به کلیک کوئ او د هغې نه بعد به هغه ډرایو سلیکټ یعنی هغه پارټیشن به سلیکټ کړئ چې کوم نه تاسو ډیټا ډیلیټ کړي او تاسو غواړئ چې واپس دا څوک ریکور نه کړي، یعنی د ډیټا ریکوري چې څومره هم سافټویر دي هغه په دې باندې کار ونه کړي چې دا ډیټا واپس ریکور نه کړي. نو تاسو به هغه دې ځای نه سلیکټ کړئ داسې او د هغې نه بعد یې لاندې یو آپشن ورکړی دی وایف، دا به کلیک کړئ. دوستانو دا چې دی ستاسو چې کومه ډیټا وي هغه به دا مکمل ختم کړي، یعنی تاسو چې څه ډیلیټ کړئ نو دا به مکمل ختم کړي. د دې نه بعد به څوک نشي ریکور کولی. دوستانو امید دی چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي او که چېرته زموږ دا ویډیو ستاسو خوښه شوي نو مهرباني وکړئ ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل هاو ټو پښتو هم سبسکرایب کړئ. تھینکس فار واچینګ.